جادوګرو ساحران ته نور نو وخت ورکوي. وجلو دي سولا کرو به ورته مينو به نام خداوند یک تا به همتا بیندگان رادیو تلویزیون ملی افغانستان سلام، وقتان بخیر. امید است که خوب صحتمند باشین. باز هم خوشحال هستیم که در خدمت شما ایزان قرار داریم. باز هم آمدیم به حوزه 12 امنیتی شهر کابل و اینجا هم محتسبین امر بالمعروف و نهی عن المنکر کابل یک فرد را گرفتار کردن که گفته میشه سحر و جادو تاویز نویسی میکرد و شماره از مردم ما را فریب میدادن. این قضیه از چی قرار است؟ از جناب مولوی صاحب میپرسیم. سلام، وقتان بخیر، خود معرفی هم بکنید. تشکر جناب، سلام به شما، به همه مجلس و به بینندگان تلویزیون شما. میخواستم که به این باره بر شما معلومات بدم. اسم فقیر الله، محتسب حوزه 12 امر بالمعروف و نهی عن المنکر. برادرم، قسمی که برای شما معلوم است، قبلا 3 ماه قبل امارت اسلامی امیر المؤمنین حفظه الله امر کردن که درباره ارتباط ساحرین شما جلو آنها را بگیرین و برای انشان توصیه بکنین. ما کوشش کردیم، زیاد تب و تلاش کردیم در مساجد، به اقوام، به مردم، به علما، به امامان، در خطبات برشان بیان کردیم که شما دیگه سحر و جادو نکنین. اگر ملاس، اگر عوام است، الحمدلله علمای ما خوی کار نمی کنه، خب به نام ملا میکنه. شما بهتر میدانین که پرسان میکنین اکثرشان نماز خود یاد ندارن، خب به نام ملا یاد میشه، نماز خود یاد نداره. فرایز نماز خود امیال زمیان پرسان بکنین، این نماز فرایز نماز خود یاد نداره. بعدا ما تب و تلاش خود کردیم، کل امو مسئولیت خود ادا کردیم، چون اینا بازم جلوگری از یان نشد. پتا در غیاب ما مثلا پشت پرده اینا کار خود اجرا میکردن. برای ما راپور آمد از قلعه شانان، منطقه حوزه 12 مربوطه حوزه 12 است به نام قلعه شانان. اینا یک زن آمد، یک سیاسر آمد که خانه مرا، زندگی مرا تباه کرده و در حق ما بسیار ظلم شده. ما می خواهیم که این انسان شما بگیرین و جلوی موضوع گرفته شود. البته انتقام جویی نمیکرد، فقط میخواست که ام جلوی موضوع گرفته شود که دیگه مردم از این مصیبت خلاص شود. زن ما گفتیم که برای ما خو زیاد چیز می امی قسم راپورها و افواهات و مردم ها گپ میزنه، خب ما دقیق راپور میخواییم، ما دقیق مستند از پیششان ثبوت و اثبات میخواییم. به خاطر شواهد و ثبوت و اثبات شما برای ما یک چیز بتین که ما به او عمل بکنیم، به امارت ایرا پیش بکنیم و ایرا گرفتار بکنیم. بعدا سیاسر گفتم، زن گفت که ما میرم برتان مستند راپور میارم، برتان ثبوت و شواهد میارم. زن رفتم روی دختر خود، دختر نوجوان خود، البته کارسی نکرده بوده، نوجوان بوده، اونا را تلفون خود داد، در ثبت انداخت. دختر رفت شازی که این قسم ما انباق دارم، در خانه خود مشکل دارم، امرای ما شوهر ما بسیار گروی بد میکنه. در صورتی که دختر نوجوان بوده، شوهر نداره، دروغ گفته البته. اخو میخواست مقصد خود و دست بیاره که سرخانه از سحر جدا شده. بر ما یک مشکل ایجاد شده، این مشکل ما چه قسم رفع میکنیم؟ جناب امی برایشان گفتن که مشکل شما رو ما حل میکنیم، منتها مصارف کار داره. خب چقدر مصرف کار داره؟ بگو. تا به ای که اینا گفتن که 5 لک روپیه ما امی کار میکنم. 5 لک روپیه اگه انسان قتل نمیکنه، خب منتها ما خیر است به 3 لک افغانی برایتان ای کار میکنم در ظرف 15 روزی هم باقیتانه. سیاه میگردم، من نمیفهمم که سیاه معنیش چی است، یعنی دلش سیاه میکنم یا خودش سیاه میکنم، هر چی که میکنم یم باقا در 15 روز سیاه میکنم به مقابل شوهر خود و در ظرف 1 ماه زن از بین میبرم یم باقیتا. اینا با تفاهم رسیدن و موضوع را فیصله کردن، هر چی که برازی امو فیست شداد او را ما نمیفهمیم، برازی معلوم است. خو 3 لک افغانی فیصله شد، 3 لک افغانی دختر بازم عرض کرد که ما توق دارم از عروسی مانده 2.5 لک افغانی قیمت داره، 3 لک با 6 ما پورا کردن نمیتونم، 2.5 لک افغانی براتان میتونم. اینا گفتن که نه، 3 لک باید شو، بخاطر که 5 لک یک قتل انسان نمیکنه، ما 3 لک بر تو انسان از بین میبرم. باز اونا گفتن سیس، آخر فیصله به می شد که ما میاییم. دختر از پیش رفت، امیر راپور برای ما مستند آورد و در موبایل ثبت است و دختر از اون لحظه که داخل میشه موبایل خود در ثبت میندازه، از اونجا شروع میشه که چی عمل کرده امرای دختر میکنه. برای زینا معلوم است که
به نام خدموره این چیزایی است که ایران ما زیر توشک ازی گرفتیم که ما در اومدیم سرشان چاپا انداختیم زیر توشکش بوده البته زیر همه جایی که شیشته بوده این کل چیزا را که شما میبینین این شواهد است این در پیش رویش اموجا افتیده بود که ما در اومدیم فقط یک بچه از این رویش بوده دیگه مردم ما برامده در این لحظه که ما چاپا زدیم این دختری که شروع میکنه به نام اچی کس نامش نمیگیریم ما دیگه زیر پای ازی همین خرموره را میمانه بر ازی میگه که بگو چی به نام امی نام کسی غلط برش بداده بود قنداغا کی بودش معلوم نیست و یک نام و مقصدش گفته بود به نام قنداغا امیر زف کو بگو که تا انسان دلش از او سیاه شوه یعنی طرف تو میلان پیدا بکنه باز بعدی اونو از بین بردنش حتی به بدن مبارکش دست میزنه و میگه گناس میگه ای برش میگه که تو دخترم هستی گفت که دخترم هستی و میگه که خواهی پدرم هستی تو این برش میگه که دخترم هستی وقتی که دخترم شدی خود پروانه داره که ما دست میزنم با جانت او میگه که پدرم هستی دیگه لازم نیست گناس مرا گناگار نساز به جان ما دست نزن اینی میگه کل چیزی که برات میگم ثبت است ما شواهد داریم ما پیش ما صدای ازیام ثبت است صدای دخترم ثبت است بعدن ایرا رفتیم دیگر چهار بچه از خانهش چاپا زدیم از خانهش به شواهد و به کتابهایشان که موجود است که برای ازی یک زن مثلا مرده جور کرده بالای از او کفن پوشانده که پای طرف پایش بالای سرش کفن وره بسته کرده که این قسمی زن برات میسازم پالوش یک گژدم انداخته که گژدم وره سیاه میشود از بین میره حتی در یک ماه از بین میره ایرا گرفتیم با اوزا آوردیم این حال ما میخوایم که به قانون اسلامی امارت اسلامی با چنگال امارت اسلامی ایرا حواله میکنیم که اینا را میبخشن و اینا را امرشان پرسان میکنه هر چی که میکنه ما دو کار نداریم چون ما مامور هستیم عمق وظیفه ما مسئولیت خود ادا کردیم دیر زیاده من لطفا ان شاء الله چې لکتون کې سره به هم هغه کوم مستند ویډیوګان یو کوم صوتي شین چې هغه تاسو سره شریکو اول که تاسو ان شاء الله چې تاسو دلته راوستل سوې چا خو به تاسو زیان نه رسولې نه سیم ما ته نه چا ځان وکړی دا او زه خو سټ کړه له عزت کړه له موږ سره سره دلته راو او اوس تاسو محترم وزور په مخې مې سربان راتوي چې دا کار ناروا ده زموږ هم چې ناروا ده او چې دا چې څومره وخت کېده چې دا کار تاسو کوو زه خو دلته مې سربان مزر شواهد دي چې د خپل دوکاندار ما دوکانداري مون کوله او اوس ډېر کم وخت کې چې دا کار ما هغه کار مثلا څومره وخت کار د شي نه بیا د شي یو کار دا وړي او نو دا کار مې کړی دا او چې کومه هنره شوې ده د دوی ازینو په مخ کې نو مزرعت غواړم چې الله نه توبه کوم او چې دا توبه مې خدای قبول کړي نو سو غزارو نه نه دا کار کو نه دی الله دې نشو نو نه دې بند نشو یاد دې نه نشو چې څه شوې ده د مونږه خبره ده خدای شي بیان کړ او د دې په هغه باندې د دې توبه واسي چې الله دې توبه قبول کړي او نور په دې کې دا نه هم دې مسر دي نه مننه دا کار نه مو چیرته زده کړی و څنګه مو دا کار نه زده کړ زه خو په پاکستان کې شوم اته چې جمعه د تم بیت راته مې سره یو دې دا کار هغه بچی دا مونږ نشو نو ما ته ویل چې دا مې ختم له اخره و هم هو اخم مراوله و موږ مزګار مونږ دا دې سره دا کار نه زده کړ هغه یعنی دا سیر جوړه وکړه دا کار نه که تا کوم شان دا ستاسو د چیل لپاره او کدا معلومات خلکو ته ورکړي دا معلومات خلکو لپاره یو ځاسي د خزي او د خاوند محبت لپاره دا او دا قرآن ایتونه دي کتاب لري لیکو او دا ته ورکړي د خزو د مېړه ترمنځ د محبت د محبت له دیوالې لپاره دا که نو ستاسو وکړل هغه کتاب هغه دا کومه خزه چې تاسو نشو بده ما خسته ده اوس نه مو دی وکړل دا هم دي چې مسؤلیت دا کتابونه ما سره نو خو اوس چې مونږ ځبان وي چې تاسو ورکول دي ما سره اوس بي وای چې ته تاسو سره دا ما سره اوس نو تاسو ویلې چې توبه په دوه کوم شي تاسو تاسو کنه دا کتابونه هغه کې تاو هغه کې یعنی ما سره تاو دا غره مرو دا مخیزه ده ما سره دا نو خبره د شله باري دا څه خبره ده د جنه ما سره تاو شراغه ما کتلې نو چې ما شراغه او چا کې کړه ما دې دې مو چې دا خدای کتاب دې ما ده نو ته شې تاسو دا کتاب مرګ کې تاسو نور شې تاسو دې دا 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 دا
در طول این زمان جبر طول که فیو خدا که بچه ولی که چه در طول فیو خدا که بچه ولی این مولی جبر انشالله شیخ از پاک دو کتاب است تاوی دزمان دامیست نه دام دمانی مولی جبر دام ورا خرم دمانه دا دام شیرم دمانه دا دی تاب شدی از سومانی که ولی خالق دت مجبور شد چه استاست خشکات و کی استاست خلاص راست دولت دا دولت منی مولی دا خبر خورد چه جماعت مولی جبر جماعت ولی تا خورس وو په دغونه دغانی کې دونه کې لګځم تا موکاو ولدا جماعت د اسره راغله او غاښ مدد کوي سو مخالفه ولی خو زم يم یو بل کاسته ولی وې ته خلک نو وجهه تا راغله ول په تاسو چې دې کې تاسو کار دا نه څنګه کوی ول چا کوی کړی زه خو چیراله مونږ د لارې سره کوم خلک ولا سره مخې مدد کوي کله چې دا کوم مجلس ته نه سوبه ته خسته دا چې دخل له تاسو نور خزم وي دا وو خزم لپاره تاسو چې کول څو څو ویل چې شپږ میاشتې کېږي چې سره مدد کوي څو خزې ګرته دوه نورې چې یو څو چې رالې او تاسو ما ورته ویلې چې ګوره دا ډاکټر سم تماسونه سره د تکلیف مې دی له خاطر عام سره لکه ما دا هم نه سو دا په خپل شور سره راغلی او هم نه سو دا دا خپل پر باندې تاسو دا خپل فن زما د کور دا د ټلیفون مې په هغه راو ستاد دا هم ماته دا هم را سره پاتې هغه تعویز او هغه د چې دی تار او تعویز او قیچی دا ډاکټر او قیچی دا مې سره او سره دا ستاره چې دا دی دا ورته لري یا الله کور ودا دا ستاره چې شګه ده او دا ستاره کوم ستاره دا سمه لري کیستا دا کیستا او ماته نه وره دا چې دا اوس دغه دا ورته کې دارا چې ولې دي دا دا خدای زیر ورته ما ستاره دا دې ماته ګوره دا زه بل څه دا ستاره کوم خیر دا ستاره دا ستاره ورو پسې ستاره ورو پسې دا کوم چار کوم جواب چې دیدار ورو پسې چې دا کوم ورته دا یا الله جل جلاله یا الله یا مشکل است الله من قربان سم دا دا سردار لپاره چیر چر مخکړه کې دا سید دا سید دا خبره ده سید دا دا غلا مش تاب کې چر کنجا او ستاره وسته دا د خل لپاره تو ورو کې چې لیکته هم تا د کتابه ډیر ته دغه نه کړی دا کتاب ما سره دا نور خیر دا هغه کو نو نو چې هغه کور دا او دا په یو په شه دا په کتاب کې ستاسو په خل خربزه شریف ما خبر کیوم ما کوستا امه کتاب کی ما ورته خه خه دا چې شله پاره تاسو لپاره نیم سره لپاره دا سر دکی خو سره چې درې ځله قلوالم مریسه ورته وي دغه سر چرپل شریف ام دا اتونه دا چې زوس کولی کې دا او دا او دا وګوره دا ام دا ام دا کا دا چی شي دا قران ته کومه کله چې توه خرموره زمانه ده نو تا په کتابچه کې خرموره ده کوم یو خرموره دا خرموره دا وګوره د تشنی وې انځر بل دا خرموره انځر بل کې رحم الدین
بيبي بريخنا داخل مورا خال بريخنا كيف بريخنا خال مورا تيشه داخل مورا خنده دا څنګه ته د نوم نه نشته کړی تي به د پلان نه د تخلص شي څه کېده د خپل کو پور مې دا نو څوک کوم نه خو دا نه پور مې دا خبره ده دا بل ورته ګور شي چی مې کړی دا کې ما سند خلق نوم نه نشته کړی دی خبره مړه ده یو د خیر اسمه اسمه مزوي فرشتہ او نه بین بي بي تشه دته په مړه کلاس شي غنای ته تر غاړي مصرف ته وک دا چې دا من اورب د سیف یعنی مرش دا خزه دا لړم دې من زم تو رحاله ايت من زم با د شي به تور کوم لکه د لړم ز شه ته یو کار وکړو دا هډي مصرف وړي خو دا خو دماغ مسله ده چاته چې پنځله کوه کومه لکه تو کوشش دا خبر ده تاسو ری بلر زم د شي وره غیب بنه لرو دا غوا دشت ارچیو ازارا اند چې کار مې وکړو یقین کو په خپل درې لکه پیرای خر مورد وچی دا چات کوم یو درته خر شي قنداغه قنداغه به د شمشیر په لاس او دادی کورو وشه تور دیو چات شي دا کاش ته وشه مری اولا جی خو دې خپل شي لک دی خوش به چې جې د خپل دې ټول به کې د خپل کې دیګه استا اشتیا شوق زو غلا ټول قف کړی دا دا سلام در باندې قف کړی چې تا تر راځي نور نه باندې دیږي دا قف یقین په خدای کې ودان زو په بيزه دا نه چې دا د سی فکر وکړي چې زم تا دې مم دا چې دې چې ته ویلې چې دا ما باندې مړه کړن دا تا ورته د دې چې څه خبرې شوې کې تا سره باندې جوړ کړو دا اریزا او تر انتریز د تا د د لارم اواز د ابل څه کې د یتن خو او پیسې ما د هغه بار ته مې او د دې ځان یې کړی چې څه کار دی ځان او کوم څه شي نه دا د لارم څنګه کې د ابل څه خبره په هغه ده هغه د څه کار دی د لارم یو سر ته خو کته په خوته کفن شته کنه په کفن تر شوی کنه نه کتر شوی یعنی مړی دې نه جوړ کړی چې انسان به مړ شي ختم شي معنی دا ده چې څه کار دی اول بک هغه سی زرتورن سی او بدبخت سی او خدای په قهر کې دنیا مې نه پس به زندگی نه جو تر سی وړا سی دا کړه نو څه مقصد دی نو مې راکړې کفن نه لا که تاسو غوړې خایې ما د پیسو په حساب نه کوته دا پیسې تر اوسه کوم درو غوړا ته ولا کوم درو پیسو رو باردا کوي پیسې وشکې اوس مې کړې دا اصل در باندې دا کوم چې نو مې دا کړې ته څه کې مې چې ته دې زده کړې نه دې کړې لیکلې مې نه دا کتابم یو ځان ما مرسو خدای دې وکړو کتابونه ما تراو زده کتابونه را ما نور چې ته کوم کتاب دې ته درک خبره نه مو دې دې کتابونه یې زده مو څو څو کال کې چې ته دا عمل کړې دا په کوم ځای کې قرآن کې راغلی دا کوم الفاظ ته وایي او دې کې کار وکړل سم خبر و په ما دې خبره جواب راکا دا کوم الفاظ چې دا جنیت ته وایي دم په اچي دا دې کوم منتر نه ځکه دا خو قرآن کې نسته دا خو قرآن الفاظ نه دي دا قرآن الفاظ نه دي قرآن الفاظ یعنی ته دا مو دې جنیت چې تا کول دا دې قرآن په الفاظ نه وو کنه دا کله چې قرآن الفاظ کې دا الفاظ دی ویلې کنه ویلې دي دا خو مونږ ته خو نه دي عکس نه ده خو اواز دي دا غږ دي دا بیرود دي دا کوم الفاظ چې توای صریح تا ته قدم لا وسه دا خو قران الفاظ نه دي کدي دا قران الفاظ ما ده ته دي کدي کچې ته قران الفاظ دی ویلې ګوره ایمان نه خلاصيږي نه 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 خلاص الله کلام نه ده ګوره نه ده یعنی دی اندوان الفاظ دي دی سکان الفاظ دي کدي هندیانو دا ما مریض بشی خو په پینځه غسرو دي وای مړ بشی ما په یو میاشت په مرز دا خبر ما کړې دا خپل میلا خپل خړې ته کوي یعنی په یو میاشت کې بمړ شي ما دې مشه
خلق خپل تصمیم نیسی هر مجرم چې یو کار ساتر سي هغه به نه وي چې مجرم یم ماده کار کړی ده کدا کتابونه دیار چې دي تاسو کولای شئ چې خپل کوم اقرار تاسو د دې جبه نه اخیسته د عمل خلق سره شریک جناب مخکې په تاسو ته اول چې ز من بعد لدینه توبه وباسم او د علماء په مخ کې د امارت اسلامي په مخ کې د میډیا په مخ کې چې ټول میډیا د لیدونکي دي زه توبه وباسم او من بعد ده ته به څوک مراجعه نه کوي یو دا خواهش د ټولو نه کومه چې میډیا اوري او ویني بچا صاحب ده ته مراجعه نه کوي من بعد که د چا مراجعه کړې وه هغه سړی گرفتار شو موږ هغه هم د قانون منګولو ته وسپارو هغه هم مجازات کوو چې څوک سحر کوي جادو کوي د بل چا په کور باندې د کربلا جوړوي او بغاوت جوړوي او ګډوډي جوړوي نظام د کور خرابوي هغه هم ظالم ده اجا غ ظالم مخه موږ هم نسو نو بادشاه سپته سو مراجعه نکي او د دې په شان چې هر ساحر هر جادوګری موږ د ملت مسلمانه او د خپل افغانان نه د خوښمن دي چې دې ته مراجعه وکوي یوازې یوازې قران د چغه شفا ورکون کده کلام د رب العالمین د پاغه کې شفا د الله قران کې خپل فرمایي چې نزل من القران ما هو شفاء ورحمه للمؤمنين نو دا قران شفا ورکون کده بغیر دینه کوي انسان نو پويږي په اس باندې دومره خو پويږي چې سوره اخلاص تلاوت کې درې پیری او زان باندې چف کی الله پاک به در ټولو مصیب و نخلاص کی او معوذتین اخری د سورتون دی قل ذو الفلق قل ذو برب الناس دا دی زان باندې چف کی آیت کرسی دی زان باندې چف کی اقلا مسلمانانی دوم را خود قران حفظ کی دوم را خود قران یاد کی چې دی زان علاج خو باندې وکوي کنه اول خو قران کریم چې کوم دا کلام د رب العالمین دا الله دې دې پر را لګلې چې دا یو قانون الهی دی موږ لپاره په دې باندې به زان کوی کو او په دې په ترجمه په مفهوم او معنا باندې چې کوم دا زان خبر کو یو علم دین ته کینو خپل بچی خبر کو په خپل من ځان خبر کو چې دا قران کریم کې الله پاک موږ ته صفر مېلې دي د الله څه احکام دي او د هغه نه ځان خبر کو هغه نه پس به چاته مراجعه وکړو پټ سترګي باید موږ چاته ساحر چا جادوګر ته ځان ورنشو په خاطر دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر هغه څوک چې ساحر او جادوګر ته ورزي په دې معنی باندې چې ما ته معلومات راکې یا زما په حق معلومات راکې دی او غیبونه مسلوخ ورزي د عبادت نه لیگی او د دې چې کوم دا په خپل ځان ظلم کوي زیاتې کوي د نبی علی السلام په حدیث باندې د عمل نه کوي په قران کریم باندې عمل نه کوي البته دا د ځان سره ظلم کول دي نو رجوع به قران ته وکړو اسلام ته وکړو خپل دین ته وکړو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم احادیث ته وکړو د اسلام نه ځان خبر کو بیا غا سکار وکړو نو جادوګر او ساحرانو ته نور مو وخت ورکوي او مو مراجعه کوي مخ پر ابدي ژوندۍ خرابوي مې د نور ژوندۍ خرابوي دا زما خواهش ده د افغانانو ده قدر من لیدم که تاسی چول اسناد شواهد هست ولی دل قضاوت تاسی پلاس که دای تاسی خود محتسبین یا هم نپیزنی کنه اونه تاسی سر کمه دکمانی دنی نو تاسی خپل پیگی کنه چه یو سرده چه سر دکمانی نید محتسبینو خپل کار کرده مثلا فرق جدوی که اون خلقی دیر زیاد بلا ولی ول او خپل هم اقرار اکرد چه دا کار ما کرده او بیا نصر ترسه اومه نو هر ستاسی ولی دل قضاوت تاسی پلاس که دا وزمون اخبرانه تر بل اخبرانه دل لابا ما